څنګه چې تاسو په علم کې دا زمونږ پریویس چې کوم لیکچر و هغه په ټراینګل باندې او پای کې مونږ دا خبره کړې و چې د ټراینګل چې کوم بیسیک ټایپس دي یعنی پای کې زمونږ سره یو ایکویلیټرل ټراینګل او بل زمونږ سره آیسولیس ټراینګل او بل زمونږ سره سکیلن ټراینګل پای کې مونږ خبره کړې و چې دا مونږ په لیکچر کې ډیسکس کوو. نن زمونږ د لیکچر ټاپک دی ایکویلیټرل ټراینګل. پای باندې مونږ نن لیکچر دی او ډېر بیسیک چیز دی او امپورټنت هم دی. فرست اف ال راځو ایکویلیټرل ټراینګل definition ta chi an equilateral triangle is a triangle that has all its sides are equal in length. Equilateral triangle haga triangle which daghe chi kam 3 sides di aga pa length ki same ka tasu de shape te ugore zamu sara first second or third chi kam zamu de 3 sides di da pa length ki same di zaka dita equilateral triangle hoy. Bal tamu yo khabara kari da chi equilateral triangle da zamu sara 2D shape wi yani da zamu sara pa 2 dimension ki wi padi ki zamu sara 2 axis wi yo x wi bal y tasu padi shape ma pa 2 axis ki chi kam ne aga draw kare de no de da waji مونږ وایو چې دا 2 ډایمنشنل له بل خبره دا چې د دې چې کوم 3 سایډز دي دا په لینث کې مست سیم وي ځکه چې دیتا ایکویلیټرل ټراینګل وایي. بل خبره دا چې په دې کې زموږ سره دنه کم انګلز جوړیږي دا په لینث کې سیم وي چې الریډي د دې سایډز په لینث کې سیم شو د دې د وجې دنه چې کوم لینث انګلز راځي دا به هم په لینث کې سیم وي. نو دا بیسیک ډیفینیشن د دې انډرسټینډ کول ډیر زیات لازمي دي. دلته بیا موږ یو بل خبره کړې ده چې اټ از آلسو کالډ ایکوینګولر ټراینګل. نو دې ته ایکوینګولر ټراینګل هم وایي ځکه چې د دې 3 سایډز په لینث کې سیم وي نو دې د وجې دې ته بیا ایکوینګولر ټراینګل هم ویلی شي. دا د سیکنډ نیم دی. بل امپورټنټ خبره چې کوم د ایکویلیټرل ټراینګل حوالې سره ده نو هغه د ایریا ده او بل چې کوم د پیرامیټر دی ځکه چې ام سی کیوز چې ډیر زیات راځي نو هغه د په ایریا باندې او د علاوه د پیرامیټر تاسو نه تاسو کولی شي. نو دلته مونږه ایریا اف ا ټراینګل لیکلی دا چې د فارموله چې کوم د ایریا اف ا ټراینګل هغه دا انډر دی روټ 3 a سکوير بای 4 ډیر امپورټنت فارموله ده او د دې انډرسټینډ کول ډیر زیات لازمي دي. په دې به تاسو له کوېسچن څنګه راځي هغه به ان شاء الله ډیسکس کوو. سیکنډ نمبر دی پیرامیټر اف ا ټراینګل چې آیا د دې پیرامیټر د څه برابر دی الی تاسو پته را چې پیرامیټر زموږ سره دی چې کوم اوټر سایډ دی د ټوټل لینث دی زموږ سره فرست سایډ سیکنډ اینڈ تھرد دا درې ونه ما جمع کړي دي نو دینه زموږ سره 3a یعنی فرست سیکنډ تھرد دا راځي 3a. نو په دې فارمولې په تھرو به تاسو پیرامیټر فایند کوئ او د دې فارمولې په تھرو به تاسو چې کوم د ایریا اف ا ټراینګل چې کوم زموږ سره ایکویلیټرل ټراینګل دی هغه ایریا به تاسو فایند کوئ. بل امپورټنٹ فیکټس چې کوم د ایکویلیټرل ټراینګل حوالې سره دي پای کې زموږ سره څلور امپورټنٹ پوینټس دي چې نمبر 1 دی چې نمبر اف سایډ چې کوم دی دا زموږ سره 3 دي چې 1 2 3 تاسو ته په شیپ کې ښکاري. سیکنډ نمبر دی چې نمبر اف انګلز چې کوم دی هغه زموږ سره هم 3 دي چې فرست انګل سیکنډ اینڈ تھرد او درې وانه چې کوم دی د 60 برابر دي ځکه چې دا ایکویلیټرل ټراینګل دی. تھرد نمبر دی چې ایچ انټیریئر انګل چې دا بر 60 برابري and then چې کوم انګل جوړیږي دننه انګل دا به زموږ سره د 60 برابري ځکه چې ایکویلیټرل ټراینګل دی. فورث نمبر دی چې ایچ ایکسټیریئر انګل چې کوم دا به 180 برابري. اوس ایکسټیریئر انګل څه ته وایي نو بهر چې کوم انګل جوړیږي یعنی د دې سایډ سره دې سایډ دا ما تاسو ته لږ شو کړي دي فرست سیکنډ اینڈ تھرد په دې کې دا زموږ سره برابري د 120 چې تاسو دا په ورال ډرا کړئ نو دا د 120 برابري. نو 60 الریډي زموږ سره چې کوم دی تللی دی د دې نه ماینس شو نو 120 پاتې شو دا زموږ سره د ایکسټیریئر انګل دی او انټیریئرلی زموږ سره چې کوم دی انټیریئر انګل دی هغه 60 ډیګري. دلته یو بله خبره ما کړې ده چې سم اپ انټیریئر انګل از 180. تاسو ته ما په ټراینګل کې هم دا خبره کړې وه چې په دې کې دننه چې کوم انګل جوړیږي انټیریئر د دې سم به د 180 برابري. د دې فارمولې په تھرو باندې موږ هم د دې چې کوم سایډز دي دا هم چې کوم دی راویستی شو. نو دا چې کوم بیسک پوینټس دو د ایکویلیټرل ټراینګل حوالې سره. اوس راځو چې آیا تاسو له په ایکویلیټرل ټراینګل باندې ام سی کیوز څنګه راځي او دې فارمولې په تھرو به چې کوم دی مونږه ډفرنٹ ټایپ ام سی کیوز یا چې کوم دی کوېسچن دا به مونږه څنګه سالو کوو. په ایگزامپل کې زموږ سره فرست نمبر ایگزامپل چې موست امپورټنټ ایگزامپل دی او دې قسم ام سی کیوز چې کوم دی ډېر زیات ریپیټ شوي دي مخکې ټیسټونو کې. نو ایگزامپل دی چې فایند د ایریا اف د ایکویلیټرل ټراینګل ABC where AB equal to AC equal to BC equal to
4 cm یعنی 4 سنټیمیټر. نو دا قسم ام سی کیوز ډیر زیات ریپیټ کیږي او شارټ کټ میتھډ چې کوم دی دا چې تاسو به سمپل فارمولا کې فوټینګ کوئ انسر به ستې راوځي. خو تاسو د شیفت وګورئ چې A B B A C او B C چې کوم دی زموږ سره فرست ساید سیکنډ دا زموږ سره A B شو, دا A دی دا C دی دا زموږ سره A C شو او دا B دی دا C دا زموږ سره B C شو. یعنی دا درې وانه دی مطلب دا چې د درې وانه سایډونه په لینث کې سیم دي چې سیم دي نو تاسو ته ډایرکټ پته ولګی چې دا زموږ سره ایکویلیټرل ټرایانګل دی. دلته تاسو ته نوم هم چې کوم دی په درکړی دی چې ایکویلیټرل ټرایانګل که نه یې درکړی نو د دې نه هم تاسو ته پته لګي چې زموږ سره 3 سایډز ایکول دي نو د دې نه ظاهره شوه چې زموږ سره ایکویلیټرل ټرایانګل دی. نو سلوشن کې دغه چې کوم دی موږ واپس لیکلی چې A B equal to A C equal to B C دا زموږ سره د 4 سنټیمیټر یعنی دا زموږ سره په لینث کې سیم دي درې واړه. نو دلته موږ دوباره لیکلی چې A equal to A equal to A دلته موږ چې کوم دی نومونه ورکړي تاسو ظاهره شي دا زموږ سره د 4 سنټیمیټر برابر دی. نو اوس به موږ فارمولا کې پوټینګ کوو چې هغه فارمولا چې کوم موږ ته یاد ده چې ایریا اف ایکویلیټرل ټرایانګل دا زموږ سره برابر ده انډر دی روټ 3 A square by 4. نو A زموږ سره دی 4 باندې سکویر دی نو 4 سکویر by 4 نو 4 سکویر چې والی یعنی 2 ټایمز دا ملټیپلای شي نو یعنی 4 2 ټایمز دی نو دې نه ظاهره شوه چې 4 به چې کوم 2 ټایمز ملټیپلای شي 4 4 16 دا دی 16 نو 16 by 4 was 4 او چې کوم دی 16 دا الریډي ډیوایډ کوي نو 4 ایکم 4 او 4 4 16 نو دلته زموږ سره سمپل راځي 4 was 4 او 3 انډر د روټ دا زموږ ملټیپلیکیشن کې نو 4 انډر د روټ 3 دا زموږ سره ریکوایرډ انسر دی چې کوم به تعالی په آپشن کې درکړی وي چې کوم بیسیک فارمولا او د هغې په تور باندې چې کوم دی موږ اسانۍ سره د دې ایریا فایند کړه. دې علاوه که تاسو وګورئ موږ ته وایي چې پیرامیټر فایند کې په دې کې نه دي ویلي خو جنرل په دې کوېسچن کې موږ دا غواړو چې آیا په دې کې موږ پیرامیټر هم فایند کړو. نو پیرامیټر تاسو ته فرض د موږ سره د دې باونډري چې کوم لینث دی اورال دا موږ ته ښیي نو 3 سایډز دي A plus A که تعالی درکړی چې A B equal to B C equal to AC هم ټیک دا پلس دا درې وانه سایډونه چې کله موږ ایډ کړو دا دی 3A او A زموږ سره برابر دی 4 سنټیمیټر نو 4 د A په ځای پوټ کا نو 3 into 4 بشي نو 4 3 12 دی راځي 12 نو 12 زموږ سره چې کوم د ریکوایرډ انسر دی چې د دې ایکویلیټرل ټرایانګل زموږ سره پیرامیټر دی. دې علاوه تعالی په ډیسیمل کې هم راتلی شي دې علاوه په انډر د روټ کې هم راتلی شي کیوب روټ کې هم راتلی شي خو زموږ سره بیسیک فارمولا چې د هغې په انډرسټینډینګ د هغې په سال کولو تاسو پوه شئ نو دې نه علاوه باقي تاسو په دې په ذریعه باندې ډیفرنٹ ټایپ کوېسچن حل کولی شئ. دې علاوه که ستاسو ذهن کې څه کوېسچن وي نو تاسو ماته کمنټ سیکشن کې ضرور ویلی شئ. دې علاوه په واټساپ هم زما سره کنټیکټ کولی شئ خو دا ویډیو به د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ چې دا چې کوم امپورټنټ ټاپک دی دا هغه زده کړي او تاسو ته هم پیدا وشي او هغوی ته هم. نو امید ساتم چې دا لیکچر به ستاسو ډېر زیات خوښ شوی وي. نو زموږ چې کوم فیسبوک پاڼه ده دا مخکې ضرور د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ او اجازه غواړم د نوي ویډیو دپاره د خدای په امان.